بعضې ښکلو ته زاري وي مرګ نه تېره، بعضې عشقي وي مرګ نه تېره. نن ویلې ما که هېره زه د بل شوم، نن ویلې ما که هېره زه د بل شوم، نن ویلې ما که هېره زه د بل شوم. خیر که تا ته زندګي وي مرګ نه تېره. ډرامه د بې امني هدایتکار یو سړی دی، څېرې کوي د بیلې خو پنکار یو سړی دی. ډرامه د بې امني هدایتکار یو سړی دی، څېرې کوي د بیلې خو پنکار یو سړی دی. د امن په نوم څومره چې سندرې د نفرت دي، د امن په نوم څومره چې سندرې د نفرت دي. لیکوال کوي بدل دی موسیقار یو سړی دی. د هیواد په کور کې اوسي څلور رونه مشترک، د هیواد په کور کې اوسي څلور رونه مشترک. درې نور ښه بختور دي خو بس خوار یو سړی دی. خاموشه تماشبین یو چې دی مړ شو ما ته خیر دی، خاموشه تماشبین یو چې دی مړ شو ما ته خیر دی. بدبخته پښتونخوا د وار په وار یو سړی دی. جنګ اووې بې امنۍ ته امن پرېږده چې راشي، جنګ اووې بې امنۍ ته امن پرېږده چې راشي. په تمه یو سړی په انتظار یو سړی دی. دا ښار ناپرسان دی سړي خوري سړي خواره دي، دا ښار ناپرسان دی سړي خوري سړي خواره دي. غصه یو سړی دی او هم قار یو سړی دی. خبره کړي د جنگ سزا یې نش ګناه یې نشته، خبره کړي د جنگ سزا یې نش ګناه یې نشته. خبره کړي د امن ګناهګار یو سړی دی. هغه بل ته واده شوه د څلورو بچو مور شوه، هغه بل ته واده شوه د څلورو بچو مور شوه، هغه بل ته واده شوه د څلورو بچو مور شوه. لا اوس هم په یادونو کې خمار یو سړی دی. او نامه د خاکسار د زړه علاج ممکن نه دی، د زړه علاج ممکن نه دی. ویشتلې د شنو سترګو په ګزار یو سړی دی. او د امن په نوم څومره چې سندرې د نفرت دي، لیکوال کوي بدل دي موسیقار یو سړی دی. نامه د خاکسار د زړه علاج ممکن نه دی. ویشتلې د شنو سترګو په ګزار یو سړی دی. او لا اوس هم په یادونو کې خمار یو سړی دی. په پټه دی هو ناخلی کلیام دی هو څوک ناخلی، په پټه دی هو ناخلی کلیام دی هو څوک ناخلی. زړګیه بې قیمته په نیلام دی هو څوک ناخلی. نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وایي، نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وایي. د یو جنۍ نامه په خوله مدام دی هو څوک ناخلی. چې نیت یې د ظلمونو د زیاتو وي تر د مرګه، چې نیت یې د ظلمونو د زیاتو وي تر د مرګه. بیا حج لدی هو نزی او احرام دی هو څوک ناخلی. کوي په ملنګ خویو د سلام کې مخکېوالی، کوي په ملنګ خویو د سلام کې مخکېوالی. د بازو خلکو خو سلام دی هو څوک ناخلی. کوي په ملنګ خویو د سلام کې مخکېوالی. د بازو خلکو خو سلام دی هو څوک ناخلی. ثواب اړخ ته تللو کې د خپو پروا دې نه کوي، ثواب اړخ ته تللو کې د خپو پروا دې نه کوي. ګناه اړخ ته تللو له یو ګام دی هو څوک ناخلی. وطنه دا خو مونږ به مجرمان شو او پدار شو، وطنه دا خو مونږ به مجرمان شو او پدار شو. وطنه محبت کې خو الزام دی هو څوک ناخلی. خیری دی که آزار دی یو وخت هو بیمانې نه دی، یو وخت هو بیمانې نه دی. سحر دی هو څوک ناخلی او ماښام دی هو څوک ناخلی. او ساقی می غزل واورېدو خندا کې دا ووې
ساقی می غزل واورید و خندا کې دا وې خاکسار چې خاکسار شي نو بیا جام دی هو څوک ناخلي دا بیا ووایه ساقی می غزل واورید و خندا کې دا وې خاکسار چې خاکسار شي نو بیا جام دی هو څوک ناخلي او زړګي بې قیمته په نیلام دی هو څوک ناخلي او نن ویل رهبار ته ورته وایه چې هغه وایي د یو جنۍ نامه په خوله مدام دی هو څوک ناخلي ډېر بل غزل دی چې بعضې ښکلو ته زاري وي مرګ نه تیره بعضې ښکلو ته زاري وي مرګ نه تیره بعضې عشقي وي مرګ نه تیره ډېر زبردست او بعضې ښکلو ته زاري وي مرګ نه تیره بعضې عشقي وي مرګ نه تیره نن ویلې ما که هیره زه د بل شوم نن ویلې ما که هیره زه د بل شوم نن ویلې ما که هیره زه د بل شوم خیر کتا ته زندگی وي مرګ نه تیره ډېره ده زبردست د مالدار سړي پیری هم یو ځواني وي د مالدار سړي پیری هم یو ځواني وي د غریب سړي ځواني وي مرګ نه تیره ډېر ښه ډېر ښه دا شعر بیا ووایه د مالدار سړي پیری هم یو ځواني وي د غریب سړي ځواني وي مرګ نه تیره ډېره ده او بل شعر دی پکې چې د اسیې په لاس میخونه لګ رایات کا د اسیې په لاس میخونه لګ رایات کا د پیرون نه ازادي وي مرګ نه تیره ډېر ښه ډېر ښه په وطن کې مزدوري هم یو نعمت دی په وطن کې مزدوري هم یو نعمت دی د سعودي مسافري وي مرګ نه تیره ډېره لا یاره او بعضې وخت کې مرګ پرده شي سړی خلاص شي بعضې وخت کې مرګ پرده شي سړی خلاص شي بعضې بیماري وي مرګ نه تیره ډېر ښه ډېر ښه او بعضې شاعران وي ځواني مرګه دا شعر د پکې ګیلمنده ډالېږي چې بعضې شاعران وي ځواني مرګه بعضې شاعري وي مرګ نه تیره ډېر ښه ډېر ښه دا بیا بعضې شاعران وي ځواني مرګه بعضې شاعري وي مرګ نه تیره ډېر ښه او بې جانانه د خزان شپه زنکدن وي بې جانانه د خزان شپه زنکدن وي بې جانانه ورځ پرلی وي مرګ نه تیره بې جانانه د خزان شپه زنکدن وي بې جانانه ورځ پرلی وي مرګ نه تیره او چې د وینې سره جوړه په سور څادر کې په خاکسار بیا ساډوبي وي مرګ نه تیره ډېره لا یاره دا نظم د زما د ماما په فرمایش باندې دی د تیر ویډیو کې ما ویلی خو دی وایي چې ما ته یې ډالۍ که نو د لپاره به یې ووایي سپین بیرغ په لاس د باتورانو ژوند تمام بشي زار د پښتون قام بشي توره د خوشحال بشي او روح د ګیلمن بشي یو منظور پښتن بشي په خاوره قام مین یو څو زلمي د دې وطن بشي پیغلې د میون بشي سر به د قام چوت کړي خو سرونه یې نیلام بشي زار د پښتون قام بشي ته په کور کې سمله چرته خوب د رور خراب بشي ژوند دې په عذاب بشي دلته لا ځوانان شته هر ظالم ته په جواب بشي مړه په انقلاب بشي دا کېدلی نشي چې غلام ابن غلام بشي زار د پښتون قام بشي کربه د ګلونو د لونګ بشي د بنګ بشي دا ټوپکې زنګ بشي وطن شمله شمله بشي پوهه چرته لنګ بشي ختم چرته جنگ بشي هیواد کې د خیبر د پنجاب غونته مقام بشي زار د پښتون قام بشي دا کېدلی نشي چې د یرې نه ګیدړ بشي رنګ یې چرته زیړ بشي ستا خاکسار خو وړ دی په ناحقه باندې پړ بشي څه بشي خو مړ بشي ورک بشي پناه بشي ګمنام بشي بدنام بشي زار د پښتون قام بشي بل غزل دی چې आवाज د انقلاب کوي وحشت نه انکاری دی
आवाज د انقلاب کوي وحشت نه انکاری دی ویل یې چې دی مړ کوي حکومت نه انکاری دی پښتون د قام په وینه تجارت بندول غواړي صاحب دلته څوک د ریاست نه انکاری دی ډیر زبردست وطن هر پښتون پتا مین لکه ایمان دی وطن هر پښتون د بغاوت نه انکاری دی ډیر دا ځکه ته هر یو شیخ ترهګر ګڼې خدا سي ګورې نه ده دا ځکه هر مولا د امامت نه انکاری دی ډیر دا خار ناپرسان دی زه پیرون دا خار ناپرسان دی زه پیرون یم زورور یم دا اټل فیصلې د مینت نه انکاری دی د امن په مسلک یم د کوپې په واشي خار کې د امن په مسلک یم د کوپې په واشي خار کې د زړه می حسینی یزیدیت نه انکاری دی یا زه چرته هندو یم قتل کېږم غزا کې یا زه چرته هندو یم قتل کېږم غزا کې او یا دغه ترهګر سړی قیامت نه انکاری دی رښتیا دي چې خاکسار د نفرتونو نه نفرت کړي دروغ دي چې خاکسار د محبت نه انکاری دی زبردست دا بیا ووایه دا بیا اخري کړي بیا رښتیا دي چې خاکسار د نفرتونو نه نفرت کړي دروغ دي چې خاکسار د محبت نه انکاری دی قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزا غزل تادي غزل تلوار غزل زکی غزل غزل مستی غزل خمار غزل شب غزل شبنم غزل چمن غزل بهار